سلامونه احترامات اختر محمد صافیم دلته کو پونتون په اقتصاد فونزي کې د فائنانشل اکاونټنګ مضمون استاد په دې لیکچر کې موږ په کیش بک باندې باس کړو او د کیش بک دوه قسمونه سنگل یا سمپل کیش بک او ټو کالم کیش بک موږ تشریح کړو او په هغه کې موږ یو سوال په عملي طور حل کړو د ننني لیکچر موضوع د کیش بک د دریم ټایپ یعنی تھری کالم کیش بک ده پدې کې موږ ګورو چې تھری کالم کیش بک څه تویل کیږي او پای کې ترانزیکشن څنګه ریکارډ کوو تھری کالم کیش بک د نوم نه معلومي کې تھری کالمه کیش بک یعنی ا تھری کالم کیش بک از ا کیش بک وچ کنټینز بینک کالم الانګ وذ د کیش اینڈ ڈسکاؤنٹ کالمز ا کیش بک په کم کې چې د کیش او د ڈسکاؤنٹ کالم سره سره د بینک کالم هم وي هغه ته تھری کالم کیش بک ویل کیږي هغه کاروبارونه تھری کالم کیش بک مینټین کوي چې هغه هم په کیش باندې ٹرانزیکشن کوي هم په بینک باندې ٹرانزیکشن کوي او هم ڈسکاؤنٹ ورکوي هغه تھری کالم کیش بک مینټین کوي دا د تھری کالم کیش بک سٹرکچر یا خاکه ده دلته د کمپنی نوم لیکل کیږي ایکس وائی زی کمپنی دلته بیا لیکل کیږي تھری کالم کیش بک او د کمی میاشت لپاره چې دا کیش بک مینټین کیږي هغه دلته لیکي فار د منتھ اینڈ ڈیزاین چې کوم میاشت یا کال اوسه دلته راځي دا هم لکه د مخکینی غونډه کې په ټو سایډ یا دوه حصو باندې تقسیم شوی چې ریسیپټ یا ډیبټ سایډ او بل پیمنټ یا کریډټ سایډ کله چې ٹرانزیکشن کیږي او په هغې کې کاروبار ته پیسې راځي یا د کاروبار سره کیس زیاتیږي هغه موږ په ډیبټ سایډ یا ریسیپټ سایډ باندې لیکل کیږي او کله چې د کاروبار نه کیس یا د کاروبار په بینک کې چې کومې پیسې پرتی هغه کمیږي یا کیش کمی گیا ہوں کو کریڈٹ سائڈ باندھے ریکارڈ کو دا ٹرانزیکشن ڈیٹ چاہے بدلتا ریکارڈ کو پکم وجہ چی پیسی راغلی دا کم زینا بدلتا ریکارڈ کو واؤچر نمبر بدلتا ریکارڈ کو کمنگ ڈسکاؤنٹ الاؤٹ کرے بدلتا ریکارڈ کی منگ تچ سمرا کیش راغلی بدلتا ریکارڈ کی یا کاروبار بینک تچ سمرا پیسی راغلی بدلتا ریکارڈ کی داشان کاروبار نہ چی کیش جی یا کاروبار سر چی کیش کمی گی یا دا بینک نہ چې کیس زی یا بینک چې کیش کمی یا بدل طریقہ ټو په کریډټ سایډ باندې دلته با ډیټ لیکو په کم تاریخ باندې چې پیسې تلې دي دلته با دا غي ریزن لیکو په سو وجه تلې دي دلته با واوچر نمبر لیکو ا ډیسکاونټ چې موږ ریسیو کړی دي ځکه چې کله چې موږ کیش چاته ورکو موږ د ډیسکاونټ راکړي دا دلته لیکو ا کیش چې د موږ نزی یا کیش کمیږي هغه اماونټ بدل تلې کو او بینک نه چې موږ کله پیسے اباسو یا بے پیسی کمی گیا پیمنٹ کرو دا بینک پہ تھرو نہ دلتا نکل کی یو شے چ مہم دے آگا دا کانٹری انٹری کانٹری انٹری وہی آگا انٹری کم چے دے کیش بک پہ دوڑو سائڈوں باندھی اثر غورزی یعنی آگا انٹری کم چے دے کیش بک پہ دوڑو سائڈوں باندھے ریکارڈ کی آگے تیل کی کانٹری انٹری اماؤنٹ سیم وی یعنی پیسے یو شان وی خوب کالمونه مختلف وي که په ډیبټ سایډ باندې کیش کالم افیکټ کوي په کریډټ سایډ با بینک کالم افیکټ کوي که په کریډټ سایډ باندې بینک کالم افیکټ کوي په کریډټ ډیبټ سایډ باندې با کیش کالم افیکټ کوي اوزو د تھری کالم کیش بک کې یو کوشچن سال کو ګورو چې په تھری کالم کیش بک کې کیش ٹرانزیکشن څنګه ریکارډ کی دا تھری کالم کیش بک دی په دې تھری کالم کیش بک کې موږ د اگزامپل کې چې کوم ٹرانزیکشن دا موږ دې کې ریکارډ کوو هغه ٹرانزیکشن چې هغه سره د کاروبار کیش یا بینک بیلنس زیاتیږي او په ډیبټ سایډ ریکارډ کوو هغه ٹرانزیکشن کم سره چې د کاروبار کیش او بینک بیلنس کمیږي او موږ په کریډټ سایډ باندې ریکارډ کوو اگزامپل دی انټر د فالوئنگ ٹرانزیکشنز ان ا تھری کالم کیش بک اپ او سیم انسنس فار د منتھ آف ڈسمبر 2015 ڈسمبر فسٹ کیش اٹ ہینڈ اپ ونی 20,000 ان اٹ بینک ونی 15,000 دا تیر میاشت تی ڈیبٹ بیلنس دے تیر میاشت کی پاتش و بیلنس و اومن دی میاشت تراؤڈو دا اومن پر ڈیبٹ سائٹ باندھے لکھو فرسٹ ڈسمبر لکھو ٹو بیلنس رائٹ ڈاؤن کیش 20,000 اور بینک 15,000 بیا ڈسمبر 3 باندې کیس چې زمانی 1500 15000 پنغ د باندې
خرسلاو شوی د 15000 کو کل چې خرسلاو وشي کاروبار ته پیسې راځي نو او په ډیبټ سایډ باندې ریکارډ کو 3 دسمبر سورس بلیک 2 سیلز اکاؤنٹ کیش راغلی 15000 15000 د خرسلاو نه کاروبار ته راغلی دي بیا دسمبر 4 باندې ډیپوزټ ټو بینک افغانی 13000 4000 افغانۍ مونږ بینک کې جمع کړي په بینک اکاؤنٹ کې نو کله چې بینک اکاؤنٹ ته مونږ پیسې لیږو نو کاروبار سره به کیش کمیږي او کیش چې کله کمیږي مونږ ویلي هغه مونږ په پیمنٹ سایډ باندې یا کریډٹ سایډ باندې کاړو اول به دا په پیمنٹ سایډ باندې ریکارڈ کړو 4 دسمبر کیش کمیږي څومره 13000 ولې کمیږي د څه وجې نه نو لیکو چې بای بینک بینک ته پیسې لاړ دا پیسې د کیش نه لاړې کاروبار نه لاړې نغدې او بینک ته راغلې دا به په 4 د دسمبر باندې ولیکو چې بینک ته پیسې راغلې 10000 د کم ځای نه راغلې نو لیکو چې 2 کیش اکاؤنٹ یعنی د کاروبار بینک ته 10000 نغدې راغلې دې ته ویل کېږي کانټری انٹری مونږ مخکې ویلو کانټری انٹری هغه انٹری ده چې هغه یو انٹری خود کیش بک دواړو سایډونو باندې ریکارډ شي دلته هم ریکارډ شو په 4 دسمبر او دلته هم ریکارډ شو دلته کیش کالم افیک کو دلته بینک کالم افیک کو اماؤنٹ سیم دي صرف کالمونه چینج دي نو هغه انٹری چې هغه د کیش بک دواړو سایډونو باندې ریکارډ شي هغه ته ویل کیږي کانٹری انٹری دسمبر 7 حبیب پیډ حبیب تھرو بینک افغانی 1500 حبیب چې زمونږ یو سپلایر زو د چا چې په مونږ باندې پیسې وي هغه ته مونږ د بینک په ذریعه باندې 1500 روپۍ وګڼې د بینک نه مونږ هغه ته 1500 باندې پیمنټ وکړو چې کله د بینک نه پیسې کمیږي هم په کریډ سایډ باندې ریکارډ کړو 7 دسمبر پیسې چا ته لاړې بای اکاؤنٹ پیبل بینک نه لاړې 1500 بیا دسمبر 12 باندې سیلز میڈ تھرو چیک افغانی 12000 اینڈ ڈپازیٹڈ ٹو بینک آن سیم ڈے تیار لس ہزار افغانوں منگ سیلز کو اکس مشتری منگ تا پیمنٹ د چیک پہ ذریعے کو چیک پاما اور اس منگ بینک تا ولی کو بینک بیلنس دے سر جاتی گی تا منگ پا ڈیبٹ سائیڈ باندھے ولی کو 12 دسمبر سیلز بیلنس آ رہا ہے ڈائریکٹ بینک ته کچر ته مونږ دا چې په ما غوړز بینک ته نو لګل بیا مونږ کیش کې ریکارډ کو خدا چې مونږ په ما غوړز چې کولې ګو بینک ته نو بس بیا د کیش ریکارډ کول ضرورت نشته ډایرکټ بینک کې ریکارډ کو دسمبر 17 باندې وډرا فرام بینک پر پرسنل یوز 900 د بینک نامګ د شخصي لګښت لپاره 900 افغانۍ وستې نو بینک بیلانس کمیږي د سره کله چې بینک بیلانس کمیږي مونږ په کریډټ سایډ باندې ریکارډ کو 17 دسمبر بائے ٹرائنگس بینک نا 900 افغانی لاڑی بیا دسمبر 22 بانی پرچیز گوڈس فار کیش په دویشتم د دسمبر بانی منگ سامان واخستو د شل زرو په نغدو کله چې سوا خستل شي کاروبار د پاره کاروبار نه پیسې زی چې زیه به مو په کریډټ سایډ باندې ریکارډ کو 22 دسمبر بلی کو بای پرچیز دا مونږ نغد ورکړي 20000 نو کیچ کیو لیکو بیا دسمبر 25 ریسیو تھرو چیک فرام اے کسٹمر افغانی 9900 اینڈ الاؤ ڈسکاؤنٹ افغانی 100 یو مشتری نه مونږ ته 9900 روپۍ راغلي هغې ته مونږ 100 روپۍ ڈسکاؤنٹ ورکړو یعنی هغه ته زمون 10000 افغانۍ قرض وي هغه مونږ ته 9900 افغانۍ راوړي خو د چیک په ذریعه راوړي او مونږ هغه ته 100 روپۍ ڈسکاؤنٹ ورکړو نو کاروبار ته پیسې راغلي مونږ بینک ته لا نه دی لېږلي دا چیک ته مونږ اول ځان سره کیش کې ریکارډ کړو 25 دسمبر پیسې چار وړي ټو اکاؤنٹ ریسیوبل نه راغلي مونږ یې کیش ته سر کړو ځکه چې مونږ بینک ته نه دي لیکلي که چېرته بینک ته لیکلی او ډایرکټ نو بیا به مونږ بینک کې لیکو اوس مونږ ځان سره کیش کې لیکو بیا دسمبر 27 باندې ډیپوزټ دباو چیک انټو بینک وی په
27 دسمبر باندې دغه برنې چک چې موږ تر سیو شو دا موږ بینک ته ولېږو. کله چې موږ بینک ته لیکو نو کیش کالم کې موږ مخکې لیکلی او د کیش کالم به کم شي. کله چې کیش کالم کمیږي موږ یې په کریډیټ سایډ باندې لیکو. نو 27 دسمبر کیش کالم کمیږي څومره؟ 9900 پیسې چېرته ځي؟ نو موږ لیکو چې بای بینک. بینک ته نغد لاړې دا چې کوم چې کو بینک ته لاړو. اوس کیش کمیږي خو د بینک بیلنس زیاتیږي. بینک بیلنس چې زیاتیږي نو د دې ځای نه کیش نه لاړې او بینک ته راغلې. نو موږ به بینک کې ولیکو 9900 په هماغه 27 دسمبر باندې بینک ته بیلنس راغی. نو کم ځای راغی لیکو چې ټو کیش اکاؤنٹ. نو دا کانٹر انٹری دا ځکه چې یو انٹری د کاروبار دواړه یا د سوری د کیش بک دواړه سیډونه افیکټ. ګوره کیش دلته کیش کالم افیکټ او دلته بینک کالم افیکټ. نو هغه انٹری چې هغه د کیش بک دواړه سیډونه افیکټ کیږي ته موږ کانٹر انٹری اماؤنٹ سیم دی دلته. اوس په ڈسمبر 28 باندې سینٹ ا چیک ٹو کریٹر فار منی 4850 اینڈ ریسیو ڈسکاؤنٹ آف 150. یو سپلایر د چا چې په موږ باندې پیسې وي 15000 افغانۍ هغه ته موږ 3850 افغانۍ د چک په ذریعه ولېږلې او هغه نه موږ 150 ډسکاؤنټ رسیو کړو. او ته موږ کیش نه دی ورکړی او زموږ د بینک نه به پیسې وباسي. نو زموږ بینک بیلنس چې دی هغه به کمیږي. کله چې بینک بیلنس کمی هغه موږ په پیمنټ سایډ باندې لیکو 28 دسمبر پیمنټ چاته شوی بای اکاؤنٹ پیبل خو د بینک نه موږ هغه ته پیمنټ کړی او 150 هغه موږ ته ڈسکاؤنٹ راکړی. دا ٹرانزیکشن چې موږ په 3 کالم کیش بک کې ریکارډ کړل ٹرانزیکشن ختم شو. اوس اول د ڈسکاؤنٹ کالم چې دا جمع کوو. دلته لیکو 100 د دې د بیلنس کولو ضرورت نشته. د بل خوا ڈسکاؤنٹ هم جمع کوو. دلته لیکو دا 150 راځي. اوس کیش کالم ته راځو. ګورو چې د کم سایډ کیش زیات او مخکې هماغه ټوټل کوو. موږ چې وګورو عموماً د ډیبټ سایډ کیش یا ډیبټ سایډ بیلنس چې هغه همیشه زیات وي. اول دا جمع کوو 20,000 جمع 15,000 جمع 9,900 درازی 44,900. اوس دا دلته راوړو 44,900 دلته هم لیکو. د دې 44,900 نه دا برنۍ چې کوم کیش کریډیټ شوی دا به دې ماینس کړو. دینه دا ماینس کړو ماینس 13,000 ماینس 20,000 ماینس 9,900 موږ سره پاتې کیږي 2,000. دلته لیکو 31 دسمبر بای بیلنس کریډیټ ڈاؤن. یعنی کاروبار ته په دې میاشت کې نغدي 3,900 راغلی وي او په همدې میاشت کې د کاروبار نه 3,900 افغانۍ بیرته تللي. اوس کاروبار سره نغدي چې دي 2,000. اوس راځو بینک کالم ته. دا شانې بینک هم ګورو چې کم سایډ زیات اول هغه ټوټل کوو. موږ ګورو چې دا سایډ زیات دی اول دا سایډ ټوټل کوو. دا جمع کوو 15,000 جمع 13,000 جمع 12,000 او جمع 9,000 او 9,000 دا 49,900 راځي. همدغه 49,900 دلته لیکو. او د دې نه د بارني چې کوم کریډیټ شوی داتی ماینس کو. دا ټول ماینس 1500 ماینس 900 ماینس
4,850 نو دا پاتې کېږي 42,650 همدومره پاتې کېږي. دې ته آلریډي مخکې لیکل شوی بای بیلنس کیری ډاون، نو دا د دې میاشتې کلوزنګ بیلنس دی، یعنی په دې میاشت کې د بینک اکاؤنټ ته 9,900 افغانۍ راغلي او د کاروبار نه دا بهرنۍ پیسې چې کمی دي دا تللي دي. اوس په بینک کې 2,650 افغانۍ په بینک کې دي او 2,000 افغانۍ موږ سره په کاروبار کې نغدي دي. دا به د دې میاشتې کلوزنګ بیلنس شي. د بلې میاشتې به دا بیلنس بیا اوپننګ بیلنس یعنی دلته بیا راشي. دا 3 کالم کیش بک او په هغې کې یو کوشچن ایگزام